السلام علیکم ستړي مشه زه صفی الله ستانګ زایم د رزمی لوبو یو تکړه لوبغاړی او د آزادو مبارزو د ډیر معتبره سازمان یو اف سی لوبغاړی نصرت حق پرست زموږ میلمه ده. له ښاغلي حق پرست سره به د هغه په ژوند، کار او هڅو خبرې وکړو. نصرت حق پرست ستړي مشه، پروګرام ته بخیر راغلی. السلام علیکم. ژوند و سلامت، مننه چې زموږ بلنه مو منله او په دې سخت وخت کې چې تازه مو مسابقه کړې وه او مسابقه مو هم وګټله راغلی له موږ سره میلمه شوئ. و شکر الحمدلله څو ورځې کېږي چې اوس راغلو جرمني ته بېرته کور ته راغلو. مسابقه شکر کامیابه په خیر تېره شوله او شکر الحمدلله. پیل به له همدغې تازه مسابقې وکړو، له الکساندر یا الکس مونوس سره ستاسو مسابقه په یو اف سي کې څنګه لوبه وه؟ خوند یې واخیستې که نه؟ خوند مې ډېر واخیستې، ساعت مو ډېر تېر شو، ښه مسابقه مو ورکړه په لاس ویګاس کې. نو زموږ عارف ډېر ښه تکړه امریکایي و، ښه پهلوان و، شکر ته تله کامیابي مسابقه مې وګټله. ما چې وکته الکس فکر کوم شپږ مسابقې مخکې کړې وې یو اف سي کې، نه و تازه یو اف سي ته راغلی و. هغه خو تازه یو اف سي ته راغی، مګر تقریبا یو شل کاله کېږي چې پهلواني شروع کړه. تیو د ندیر مشر تیم ته تیم آیفا بین په نامه امریکایي تیم دی. هغه رستینګ کوچ ته پهلواني کوچ و او مناره چې ډېر تجربه پهلواني کړې لرو او تکړه نفره و. شکر مسابقه مو کامیابه، ډېر ښه مسابقه مو ورکړه او نو شکر. د یو اف سي دغه لوبې خو د قرنټین په موده کې هم شوي دي، امریکا کې هم کرونا ویروس سخت ورانی کړی دی. لوبې څنګه برابرې شوي وې؟ دغه ټول ترتیبات پام کې نیول شوي وو؟ تاسو څنګه تمرینونه وکړل په دغسې یو شرایطو کې چې وضعیت هم ښه نه و؟ موږ خو دلته په امبور کې یو د پرایویت جم ورځ موږ ته اکاته باره صوفي زاده یو د جم راته جوړ کړې. دوی ته مو ښه اماده کړې، زام ورته اماده کړې، یو ښه پهلوان مو ته دنمارک سره راوغوښتې. مارک ماکس هغه په اولمپیا کې سیو مدلس و. ښه تمرین مو دوی ته درلو، بیره موږ راره مورکو ته وراره موږ ته انډوالان سره ته ازایتا ورونه سره وراره ایت موږ ځان ورته اماده کړې. په دغه سره اصلا امریکا ته وراره او مسابقه موره ورکړه. ایت ډېر ته کارانتین او ته کرونا خطر ډېر کارانتین سه او نو کې مشکلات سره برابر سو، مګر شکر یو اف سي ډېر بخي ډېر پروفیشنل پروموشن دی او ډېر ښه ګرشان سره جوړ کړه او ګرشان په خیر تېره سو. شکر. یو اف سی خو ټولو ته معلومه ده چې د نړۍ یو ډیر معتبره د رزمی لوبو د تنظیم او ترسراوي سازمان دی په امریکا کې. تاسو څومره زحمت وایسته چې بلاخره مو یو اف سی ته لار پیدا کړه؟ ما خو تقریبا یو لس کاله در مخه د سپونسر شروع کړه، خو زه ډېر چاهوم چې یو کوچنی پایمانک لوی سلم تقریبا لس کاله در مخه ډېر سره چاهوم او پلار مور مې ډېر جګرخونه و پرده په دا خطر دی. موږ ام ام ای ته واسو چې وزن کم کړم او دغه سره زما ترکی کوچ اسمه چکن کایف انا بل کوچ مې و د سره موږ ښه تمرین دی ډېر ښه زحمت را سره وکړي. دغه سره نو غواره امریکا ته سویدن ته په تلار را برابر کړه دغه لا. او ټول ټال دې تر اوسه په یو اف سي کې څو لوبې کړې؟ له 2018 نه چې فکر کوم لاړلې یو اف سي ته تقریبا یو درې کاله کېږي. شپږ مسابقې مو ورکړې. اوله مسابقه دغه سره و چې یو هفته در مخته مسابقه در مخته زه خو لا پی اف سی کې نه وم او یو اف سی زنګ راوکی چې یو نفر خوښ شو ته کولای سم مسابقه ورکې. یو هفته خو آمادګي نه و، تمرین نه و، مګر یو اف سی خو داسې یو شانس چې یو ورځ په ژوند کې. نو ما مسابقه واخیستل، ښه مسابقه مې ورکړه. ډېر خلک مو چې ما مسابقه وکړه د پولنډ سره په پولنډ کې و ډېر سخت دغه دغه سره خلک پولنډیان سره په پولنډ کې ډېر سخت چې مسابقه وکړه باید نو اوت کې یا په پوینټ کې به سخت چې مسابقه وکړه. اخیر داس سره چې دې پر کاغذ دې د مسابقه وګټه تا مسابقه بعد دې دې یو اف سی سه وبا سه او مشته ډیر خوشاله سره و خو شه په فارم سره کړ او درس درې سر پر سر مسابقه وګټه. شکر اوس امریکای الکس مورس مسابقه وګټه نو اوور اوس په تلا چشه. تاسو چې په کوم وزن کې لوبي کوي؟ لایټ ویټ کې چې تر 100 کیلو دی، په دې وزن کې خو د نړۍ ډیر خطرناک او مشهور لوبغاړي دي. البته تاسو هم په دې وزن کې تازه راغلی یاست، ځواني او داسې ویل کېږي چې ډیری نوري مسابقې هم په پام کې لري چې وی کوي. کمنټیټرانو چې زه مای خبرې واوري دي دغه د تا په ډیر ستاینې وکړلې، د تا د ګراپلینګ، باکسینګ، د سترایک، د ټولو صفته کوي. څه فکر کوي څه وخت به چانس درکې چې له ټاپ 5 سره یا لسو غوره لوبغاړو سره چې په دې وزن کې دي مخکې شي، لکه حبیب که کوم مخ برابر شي یا کانر یا جاستین او داسې نور چې دي په دغه وزن کې؟
نو وګوره موږ خو ځان ورته اماده کوو. زه ډېر ښه کوچ شوم، فیل صحابي ته جورج سان پیر د سپورت تاریخ بهترین ورزشکار و. جورج سان پیر یو لیجند دی، د سر تمرین کوو او دی خو موږ ته پاره پلانه جوړه. زما کار یوازې دی چې ځان ورته اماده کړم او ښه مسابقه ورکړم. او یو اف سي خو هم داسې ورته ګورو چې زه اوس څه لوی ښکار یم. او نور خلک په یو اف سي کې چې مثال په ټاپ 5 ټاپ 15 کې دي، هغه ته د جی ښکار او شې دي ملاره چې دیگر شم غواړي قرار قرار او په شر لار مشته انتخاب کې. او ما نه پر ار څوک چې راواس مش زار ته مزه کو ته توکل په تلار. زه فکر کوم چې مش د غزور د قوت رو چې ار چا سره کوم مسابقه ورکو ار چا ار څوک مکه سو نو یوازې صبر ته ورو او ش زما پورته وکړو. تاسو مخکې سیار بهادر زاده او په یو اف سی کې اوس تاسو یاستې، څه فکر کوئ د افغانستان ځینې نور تکړه لوبغاړي دي؟ باز محمد دی، ولی هوتک دی، سمی فیضی دی، قیس جسور دی، دوی ټول په ای بی سی او ون اف سی ډېر مهمو سازمانونو کې لوبیږي. چانس ورته پیدا ستي که څنګه؟ زه فکر کوم هر چا ته کولی شي چانس ورته پیدا ستي که خدای تعالی وغواړي. مناره چې موږ ډېر توقع باید په خدای تعالی ور او موږ باید ډېر زحمت وباسو. مناره داسې نه چې موږ یوازې پر چوکۍ ناست یو وایي یا خدای تعالی ما دروازه خلاصوي. خدای تعالی وایي چې ته چې ته زحمت وباسه او زه دروازه درته خلاصوم. موږ هم زه هم جرمنه کې لوی سلام مګر دوی ته هم داسې ځای نه و چې زما کوچ یو اف سي سره لاړ د نور داسې ما ته اتواچه. موږ زما او زما ورور زما لوی ورور اجرات اکبراس بخښنه په ټول امریکا ته وره. موږ چا سره کنټاکت نه لرو، لار نه لرو. اته موږ زحمت وباسه او بنه د خلک بلد چې وګورئ څومره زحمت کاش وي ډیر بخښ ځوانوم دی او دغه سره لار ته خلاصو. مناره چې موږ باید زحمت وباسو او زه فکر کوم ار څوک چې یو اف سي ته ورسیږي چې وخت راسه د خپل روزون کې یادونه دی وکړل. د هجرت خبرستم تاسو سره د تاسو روزون کې د مشر ورم کې څنګه علي و هغه ما مشر ور دی یو نیم کاتر ما مشر دی اوس شره دی په سپتمبر یا اکتوبر کې مسابقه ورته بیا کو په جرمنی کې او هغه ته اوس ان شاء الله متاله یو اخر کې به مینوال دا پښتنه کوي شخصي پښتنه بزینی لري مثلا چیرته رالوی سوی هسته ورزش تر څنګ نور کارونه هم کوي نور بزنس هم کوي که څنګه دغه پښتنه بوي او زم واړم مترا کوم مش خو ډیر واز فوکس پر سپورت رو مناره چې تقریبا 3 ساعت 3 بار د ورځې یو نیم ساعت د ورځې سپورت کوي څلور 5 ساعت د ورځې سپورت کوي واز فوکس پر دا سپورت رو نور کارونه کوي. مو شکر دی او شف امل ش سترونګ سپورت دی تر او پدغه لار مش کوز ډیر زما ته بس مش واز فوکس مش پر سپورت پر مسابقه او شکر دی کامیابر ډیر مرنه کوم. په اخر کې د غواړم لاند پیغام د افغانستان لپاره د ځوانانو لپاره ک پیغام لري نو مهرباني وکم. زه خو واز فکر کوم چې ګره توقع په خته تلاوري او زما ته بس زه فکر کوم چې دغه دوار لارې واز دغه په دغه رقم ته کړی سه کامیاب سه ش زړه بره ش اخلاق بره پر میدا پاته سمنار یو مسابقه نه وه ته اسمان ته وخیژ او پاز پورته پر میدا پاته سو ته وکه پخته زره منځور د کوا دوا د کوا پلان مور سر شوا زیات کوا ش انسان او زه فکر کوم ته لا ار انسان ته اخر شی ورکوي چې خطر د زړه د ګوره زمات کاج ش زړه ر پلان مور سر ش شوا زیات کوي دوا منځور د کوا او پر میدا پاته پاز د پورت مکه او دغه سخته ثلاث کمه بکره ډیر مرنه کوم. اخر کې یو ټوک وکم تاسو مدیر ویل چې کباب میله درته جوړ کړی نو دغه سي میله وکوي له دې ورسره خیر څنګه کباب دی هفته دی هفته بنو کی نو کی به زار انجوای کو به ډیر ورته سخت کار ته شو کیږي ان شاء الله. ډیر مرنه نصرت اخبارست د افغانستان ویاړ او د رزمی لوبو تکړه تل او لوبغاړي ډیر مرنه چې لمکسره مبارک وکړه. شکرا دوستانو لته سم مننه کوم چې له نصرت اخبار سره مو د ازادي رادیو د فیسبوک او یوټیوب وی پانی دغه ټلویزیونی او ویډیوي مرکه ولیدله. ډیره مننه، خوشاله اوسئ.